امام بخاری دومره لوی عالم دی، کوفی ته لاړو. دې ډېر سفر بصرې ته 4 سفره کړي. عراق کې بصره دا د علم خارو، خو د کوفي په شانتې خار د علم یوم په عراق کې نه دی پاتې شوی. د کوفي خار دا داسې مشهور او معروفو الحمدلله، لکه نن چې زمونږ د دیوبندیانو مدرسې مشهور او معروفې دي. الحمدلله داسې معروف او مشهوره مدرسې وي هلته، ولې په هغې کې د امام ابو حنیفه په شانتې خلق اوسېدل. امام بخاري بصرې ته 4 ځلې تلی او بېشماره چې شمار نه دی شوی دا کوفي له تلی. چا ورته ویلي ته اکثر بعضې خلق دا د نن زمانې والا خوشاټاري وی امام بخاري د هغې په خبره عمل نه کوي د امام ابو حنیفه رحمه الله. تا د امام بخاري حال نه دی مطالعه کړی. د امام بخاري 3 اتفاقی استادان هغه د امام ابو حنیفه د شاگردانو شاگردان دي. دا خو تا کتلی نه دی. امام ابو حنیفه هغه ونه ده، هغه میوه ده چې عرب او عجم، شمال او جنوب، مشرق او مغرب الحمدلله داغه په علم باندې سیراب دی، داغه په علم باندې سیراب دی. امام ابو حنیفه رحمه الله کلی ته بار بار ورځي. امام بخاری رحمه الله سوئی، امام بخاری رحمه الله وی دی کلی ته شاگرد خاص د جناب رسول الله عبدالله ابن مسعود راغلیو. آغا د علم عظیم سمندر دلته پاتې شوی دی او د هغې اوبونه چې چا پټې اوبه شوي دي او په هغې کوم بوټي رازرغون شوي دي انشاءالله د هغې د علم اثر به پکې پروتي. بار بار به هلته تلو، کوفه کې علم ډېر حاصل کړی. تپوس لپاره به کوفې ته تلو، جزیاتو کې چې کلم شک راغلی بلې مدرسې ته نه دی تلی، ډایرکټ د امام ابو حنیفه شاګردانو ته تلی دی. الحمدلله ادب پکې څومره دی. امام بخاری د خپل استاز دربار ته ماښام ټیم ورسېدو. چې ورسېدو نو امام بخاری داسې یو ونه ده هغې لاندې پړاو واچولو. چا ورته ویلې اے مسافره څنګه راغلی؟ وی اسې راغلیم چا سره مې کار دی. مولانا صاحب شیخ صاحب چې د چا نه تپوس کوي هغه جومات ته راغی د ماخستن مانځله، دې مونځ وکړو او بیا لاړو ونې لاندې شپه وکړه. نیمه شپه کې عالم خوب ګوري راپاڅېدو چې بار څوک میلمه راغلی چې هر څوک دی ناشنا خوب مې ولیدو. څه مې ولیدو؟ ناشنا خوب مې ولیدو. راپاڅېدو خوب نه ډایرکټ او چې څه په خوب کې لیدلي و هغې ونې ته ځان ورسولو. زمونږ یو قاري صاحب دی خوب یې لیدلی او زمونږ د مدرسې باره کې د 2 کونو سردار مبارک چې کوم ځای کې لیدلی او دلته چې راغی ویل بس همدغه ځای دی. وایي دلته ما حضور پاک مبارک لیدلی و صلی الله علیه وسلم. یاد ساتئ خوب کې خطا کیږي نه. شیخ ډایرکټ لاړو هغې ونې لاندې یو کس پروت دی، داسې ډډه باندې پروت دی، د خپو کشار یې واورېدلو. امام بخاري ناګهانه په دې طرف باندې راواوښتلو او د خوب د پاسېدو دعا یې وویله. چې ویې کتل دا مولانا صاحب چې چاته دی راغلی، دی ورته ولاړ دی خپو ته. ورته وی بچیه څوکې ورته ټیم کېږي، ټیم ورته نښی. مخکینی اولیاء ډېر لوی خلق دي، ورته وی دروغ مه وایه، ما ته صحیح حل ووایه. نو دروغ خو ویلی نه شي. وی لږ ټیم وړاندې راغلی مجي توریه، نو لږ ټیم وړاندې مازدن ماښام راغلی یم مجبور یې کو. وی ته وختي راغلی ځکه چې ستا خوب ته دومره لوی شخصیت راغی ستا ملاقات ته. نو بچیه داسې خبره ده چې تا ما ته حل ولې نه ویلو؟ ورته وی زه ستا نه د علم د حصول په نیت راغلی وم، نو چې ما اوس بې ادبي کړی وی ستا د ټیم مې خیال نه وی ساتلی نو ما ته په دې علم کې بیا برکت نه حاصلېدلو. دغه زمونږ حال دی. موږ ته دلته کتاب ویو هلته بیا پسې 200 قسمه خبرې کوو. دې علم کې برکت پاتې کېږي؟
او زمنګ نه شاګردان 2.5 پاوه ما غټ دي منګه 2.5 پاوه دا غي نه لاندې به چې زمنګ استادان دي الله دې معافي وکړي زه خو ان شاء الله فخرن يم تحديث بالنعمت ويم تحديث بالنعمت ويم ان شاء الله ما نه خورو کې خوشاله دي ان شاء الله زه د بچو داسې احترام کوم زما د استاد شرح جامع استاد دا غزوی دی یو ځل زما پیزار مون سره طالب ملک زما پیزار لدی را سره وړو به بنه کې زبستا پیزار سمته زما د استاد زوی ادب سلسله ختم شوا الله دې مونږ کې ادب راولي الله دې مونږه د حلال مال خاوندان وګرځي نو چې بچی د قرآن او د حدیث عالمان کول غواړي نو په بچو حلال مال ولګوي حلال ولګوي ان شاء الله او دویم د دنیا طالبان مو جوړېږي زما دا بیانات اکثر به نور مرګریم اوري وجره کې کم طالب ناس یغم اوري یا پار شکل اوري خو درخواست مې داده چې يرونو دنیا طالبان مو جوړېږي الله دې موږ د آخرت طالبان جوړ کړي دنیا باسم الله را کوي صرف خبره د بالول خبره ده بالول تا هارون الرشید دا سناس سمندر په غاړه باندې پراغه یخنی دا ورلا زبالولا چنن در سم شپه در کم مړه چې شپه ورته ورکړه خمه زیدار ارسه وته برابر کړ سار چې شویل بالولا شپه څنګه وا ویل شپه و تیر شو ایس غوسه و تراوی دا سرنګ شه دې مړه شپه و تیر شو زمونږ باندې وی رجی خدای دې بس ته چې لاړې ما جنت کې وکتلې کوم یو کنه بیګا جنت کې تا خټول شپه جنت کې تیر کړه یره و شپه و تیر شو نو خانجی لاړه خبره ختم شوې خوان دې ورنکو دا خدای به سباره باندې کې سبا بیا یخ یخ نه تناسب بالول هارون الرشید پیراغه ورته څنګه چللې وي بس پد ناس مدلته وي خاص سبا پیراغه بالول شپه څنګه وا وي شپه تیر شو نو ویل خدای دې پالوا مور کاغه مشپه وا ویلې بدی و چې هغه خسته وا مزیدار او ولنا صرف دغه یو نقصان پاغیش پکيو چې نن مې 15 سپاره قرآن شریف لوستلې او چې الته مې شپه نو 2.5 سپاره تلاوت مې وکړو الته دا نقصان او پاغیش پکې الله دې مونږ ته دغه صفات راولي الته چې شپه کمبل کې ګرمه نو 2.5 سپاره تلاوت شو دلته مې چې شپه 15 سپاره تلاوت شو الله دې مونږ ته د ټیم د دې نعمتونو خدای راکړي شکریا به ادا کوو خدا سے بیا نه کو چې دا مطلوب وګرځو کله به خوي کله به نوي کله به ډېرې او کله به انتظار کو الله دې زمونږ استاد کامل ایمان نصیب وګرځي زه اخر کې یو خبره کوم اگر چې علما ناس دي دا خبره ماته مناسب نه ده خو نه چې څومره زما وسو هغه به کوو ان شاء الله زمونږ د دې مدرسې اوس اشد ضرورت یو ټینکۍ ته دی زمونږ ټینکۍ نشته نو درخواست مې دا دی چیرونو پاغي باندې مونږه پرون هغه اورور مې انجنیر صاحب هغه سي حساب لګول 8 लाख 8.5 लाख روپۍ په راځي نو درخواست مو ده چې بس الله ته پته ده چې څه زماو الله دې ماته نور امرا کې چې وی لګوم خو ما نور وس نشته ده تاسو ټول ته پته لګي دی کلی کې به داسې کسو نه وای چې ما وته 15000 روپۍ ورکړي مولوي صاحب کدا سوګي اوچت شو دی وای بالکل د اعلانو کې زه په ګیره باندې چاړه ورته کېدم خپل ځان مخ په ولا ترکم الحمدلله دا څومره کار مې چوکو سما سره خپلو ما قربان کړ الله دې نورم توفیق راکړي خو اول شپه زه چې را پاسېدلم دوی 4 بجې طالبان پاسېږي اول دله صورت بیانوم به په نور سوچ کوئ 4 بجې طالبان د جمعې پاسېږي او په دې ټوله مدرسه کې طالبان اوبه نه وي ځکه زمونږ بله رګړیم شروع ده بجلی نه او جنریټر خرابې دي نو موږ یو داسې یو ډګې موږ جوړه کړو چې زمونږ که دا وبن یخ دی خیر دی ابل شپه طالبانو په وور باندې مو دس کولو خو د استاد وخی ال نه وخت رااله زمونږ دی خو محلي والا جمعهتون دی خو حالت طالبان تلیو اغه جمعه ته دی وجروت دروازې والدي اکثر مرګري به ان شاء الله دلته ناس دي نورونو چې ضرورت نه والله کې در نه وغواړم قسم په خدای کې در نه وغواړم والله بالله زما قسم په خدای تاسو ډیر غیرتی ما زما عقیده دا خو وسنه می بار ده وسنه مې ځکه بار ده چې زه خپله په دې وخت کې څومره قرضدار یم نو یو الله ته پته لګي خو هغه زما ذاتي قرض انشاءالله دومره ټوټه ځمکه به مې وي چې خرڅ یې کړم ستاس دا قرض یې پې خلاص درنه نه غواړم چې ما تا قرض یې خلاص کړي هغه ما راغستي زه پوه شه او ما عامله پوه شه خو ضرورت د دې شیانو دی رونو سریا سمټ او د مزدور پیسې ما سره هیڅ هم نشته
ما ته پرون دیړي ماران د ناسو 8000 چا راوړي او استاد هغه مکللې 15000 مې نورې را سره وي ورسره مې یو ځای کړی او هغې مزدوران ته مور کړو مال بیا به جمعې په ورځ باندې ګورو دا چې کوم صادر ستاسې راغونډ شو دا به هغوی ته زه سوال کوم که لسي او که شلي بس خبره ختمه شو نور نورونو تاسې ته مې دا خبره وکړه یا مخکې ما ویلو چې کوم مدرسه قرضاري نه زکات پې نه کېږي دا بیا مې هم ښه ځکه زکات دا مستحق دپاره پکار دی نو فی الحال دپاره که تاسې دا مهرباني وکړئ موږ ته زکات مخکې راکړئ نو احسان به مداوي چې موږ د 2-3 میاشتو کې دا ډګې برابره کړو چې را روان طالبان زموږ راځي چې هغوی بیا مشکل نه وي د شپې طالبان دي ګرځېدل ډېر سخت کار دی نو درخواست مو دا دی چې په هغې تقریبا د 8.5 لاک نه 9 پورې تقریبا خرچه راځي نو که داسې 10 کسان پیدا شي او 1 لاک ومني نو بس 10 لکه روپۍ شي بیا ورو چاته محتاج کیږو نه او که 20 کسان شي 50 هزار روپۍ ومني انشاءالله بیا هم چاته نه محتاج کیږو خدای هم د چاندې راغونډولو سوال نه او ګرانه ده ګورې ما هم زه ګورې تقریبا چې څوک به هم دا ثابت نه کړي چې مولوي صاحب کارخانو کې ولاړو او که زه په نوم څوک چاندې په دوکانونو ګرځي نو خو دنیادار سړی غل دی ګرځي به او که زما زوی درغې پوزه کې ورته پړی واچو داسې رای کاږئ چې دا ته د مولوي صاحب ترجماني نه کوې ته د ځان نفس دپاره لګې زما زوی به هم نه غواړي که زما زوی هم زکات ورکړی ما ته وایي چې موږ ورکړی زکات با ته ما باقاعده به راته وایي چې موږ ورکړی انشاءالله ستاسې پیسې د الله په مدرسه کې ولګوي ستاسې پیسې د الله زما په بچو نه لګوي الله دې زما د بچو پیسې ستاسې مدرسه کې قبولې کړي الله جل جلاله دې دا مدرسې دا ضرورت د غیبونه برابر کړي نو په دې خبره خو به خفه شوي نه تاسې ښه چې خفه نه یې درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیه یو زمونږ څو جمعې وړاندې څه ټیم وړاندې زمونږ د مدرسې ته به یو بابا و د کراچي و بیا بارمل کې اوسېدلو 20000 روپۍ هغوی به تقریبا 20000 کله 25 دا به یې رالیږلې داسې کله 22 خو هغه به یې رالیږلې او هغه وفات شوی څه موده وړاندې وفات شوی نو هغه بوډۍ مور درخواست کړو نو هغه دعا درخواست کړو هغې دپاره به دعا وغواړو چې زما خاوند ته دعا وغواړئ بس مونږ تعلق هم دغه وي چې مونږ د آخرت سوچ ورته وساتو هغې له دعا وکړئ نور ملګري ټول دعا کې یاد کړئ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیه الہ العالمین خدای زمونږ د ټولو الله خاتمه په ایمانو کې الله کریمه د امام بخاری رحمه الله د پلار په شانتې حلال مال موږ او زموږ د ټولو دوستانو ته نصیب کړي الله زموږ په بچو مدرسو طالبانو باندې الله زموږ پیسې خرج کړي رب العالمین خدای موږ چې کوم سوچ دی ذهن کې مسدي الله تعالی علم دی موږ ته زموږ د دې مدرسې سریه وه هغه چا دوستانو مخکې لګولې وه نو موږ هغه سریه الحمدلله برابر کړه هغوی پرته د لاندې مدرسه کې دا د کلي چاندا د ټولو دا ځکه وي چې هغه سریه څه شوه نو هغه سیمټو پیسې موږ ورسره کړې 90 بورو سیمټو پیسې وي په هغې موږ سریه لاندې څه سریه په لاندې تاخانه کې پرته ده او د هغې پیسو سریه څه په برنډه کې پرته ده نور دغه حال دی رونو چې څومره څه دي په هغې لږه سریه کمه وه نو زموږ یو ملګري زکات د خپل ټیم نه مخکې ورکو الله رب العزت دی د هغه زکات هم قبول منظور کړي او ارمان مې دا دی چې رب العالمین زما ټول دوستانو کې اخلاص راولي ریاکار مرګري دی الله ماته خدای نه راکوي ماله دی الله مخلصین مرګري راکړي الله جل جلاله تا نه غواړم خدای نیکان صالحان الله داسې مرګري چې هغوی کې د جانان د مدینې منورې زمونږه د هغې مینه وي محبت الله د هغوی بچین محدثین د زمانې وګرځوي د هر یو رکن د جامعې د هغوی بچی الله د وخت د زمانې امام بخاري ثاني وګرځوي زمونږ د بچو سره الله بچي نیکان صالحان کې څومره بیماران دي په دې حاضره جمع کې الله شفا کامله عاجله ور نصیب کړي ورونو مونږه فقیران یو کمزور یو الله زمونږه څوک ملګري مونږ سره مینه کوي محبت ساتي او زمونږه ظاهرا زه اکثر زما دا مقتدیان دوستان تاسې په دې مخه پکېږئ که هغوی ستاسې دلته راتلو کې چیک اپ کوي نو ستاسې دپاره کوي خیر دی د حکومت ته خوان هم دا دی چې تاسې خپل ملګري ودروئ سرکاري اداره که راځي نو د هغې د خپل ملګري ښه دي نو دې وجې نه تاسو ټول الحمدلله نیکان راځئ تاسې باندې زموږ یقین دی
چې تاسو موږ ته په جولۍ کې ګلونه راوړئ، تاسو موږ ته په جولۍ کې مینه راوړئ، تاسو موږ ته په جولۍ کې خیر راوړئ، تاسو نه زموږ د شر ایس تم او توقع په ذهن کې نه راځي. خو ظاهرا نبی علیہ السلام په بعض اوقاتو کې صحابه څوکیداران ودرول، او حتی تر دې چې علی رضی الله عنه وایي زه راغلم او زما چکې په ونکو، ما حضور پاک ته شکایت وکړو، نو که زما بچی م راځي او دا مرګري چکپ کوي نو زما بچی به م نه خفه کېږي. خیر دی، دا د موږ او تاسو سره احسان دی. الله جل جلاله دي موږ او تاسو د هر شریر د شر نه وساتي. الله جل جلاله دي زموږ او تاسو د ټولو د څومره مشران چې وفات شوي الله دې قبرونه منور معطر کړي. څومره مرګري چې کورونو کې بیماری دي، زنانه دي، مردانه دي، الله د ټولو بیمارانو روغ صحت نصیب کړي. الله کریمه خدای زموږ د دې مدرسې دپاره چې کومه ذهن کې زموږ نقشه روانه ده الله تا ته علم دی، الله دې کې خدای زموږ پیسې قبول کړي، الله دې کې زموږ د دوستانو پیسې قبول کړي. یا الله خدای د مدرسې زموږ پیسې چې ته قبلې دا خو ستا احسان دی. خدای موږ د تاڼو نه وساتي، موږ د اسپتالونو نه وساتي. الله موږ خدای دغه چې کوم بیماری راکې دي الله موږ نه او د ټولو مرګرو نه دا بیماری په روغ صحت بدلې کړي. الله کریمه خدای څومره مسلمانان جیلونو کې دي الله جیلونو یې کورونو ته راولي. رب العالمین څومره بیماران اسپتالونو کې دي کورونو ته روغ رمټ راولي. الله موږ او څومره مسلمانان چې قرضداري دي خصوصي دعا وغواړي الله زموږ قرضې خلاص کړي. خدای ستا کور ته ستا مدرسې ته الله موږ چې سر اغستې الله زموږ عقیده ده چې خلاصولو والا تی الله، خو الله پاکي پیسې حلال پیسې الله خدای زمونږ د مدرسې ته قبول کړي. الله د پاکو خلقو د پاکو ارادو سره قبول کړي. الله کریمه خدای زما دا ټوټه پوټه صدقه الله خدای ستا د دین نه زمونږ مال بچي هر څه قربان دی الله زمونږ زړه کې دا مینه قایم او دائم وساتي. خدای تعالی حمد او ثنا دی چې تا زمونږ دا صدقه قبول کړه الله، دا ستا احسانو، دا ستا کرم الله، دا ستا فضل الله. خدای دا پیسې مانه په هسپتال کې هم لګېدی شوي، دا مانه په ډاکټرانو هم لګېدی شوي، دا مانه په جګړو لګېدی شوي، زما زوی به په چا ګزار کړی وي، مانه به په خطا کې څوک قتل شوی وي. یا الله دا هر څه کېږي الله دا ستا احسان دی، ستا کرم دی الله. خدای زمونږ پیسې د دین دپاره قبول کړي، مدرسو دپاره قبول کړي، علماو دپاره قبول کړي. ما ته دعا وکړي الله موږ د تکبر نه وساتي، خدای موږ ټول د تکبر نه وساتي. خدای دا راغلي ملمانه علما حضرت شیخ صاحب الله د ټولو ژوند کې برکتونه واچي، زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله.